مونږ چې ماړه شو قبر شروع مونږ چې وږي شو ګیلې شروع کړو د الله چې ماړه شو نو قبر شروع مونږ نه کوو خدای نه یاد او چې ماړه شو د خدای دین پورې ټوکې کوو پیغمبرانو پورې ټوکې کوو چې ماړه شو ګیرې پورې ټوکې کوو پټکو پورې سنت جامع پورې ټوکې کوو مدرسو جماعتونو پورې ټوکې کوو اسلام پورې ټوکې کوو خنداګانې کوو او چې وږي شو ګیلې شروع خدای زه دې لیدلی خدای زه دې رانیولی ما نه نه چې وږي شي نو خدای ته زاری وکا حضور پاک فرمائی کہ وږي شم الله ته زاری وکما وږي شي خدای ته فریاد وکړه چې بیمار شي الله ته فریاد وکړه چې وږي شي الله ته فریاد وکړه چې قرضدار شي الله ته فریاد وکړه چې تکلیف در باندې راشي څوک بلر کوي وای الله ته فریاد بل سوچتا ذکر لو یمم شکر دے خدای جتے قوم خود چا پکار نرد پلارم کل پکار نرد زویم پکار نرد رورم پکار نرد بچیم پکار نرد دا سے وخراج چی خدم دخل کو نتختی او دا سے وخراج چی دخل نخاوندم تختی او دا سے وخراجی جی بچیم پا پلار تنگی بیائے تنگ شی او دا سے وخراجی جی پلارم بچو تا خیرے کئی لیکن آغا یو سات تشے آغا دا انسان نتختی ادیر وقت پکاری اگر تا بلی مشفم چرکی او اللہ نو عبر اللہ وزر کی دے بیمارم شنو چغاوتا ہوا او در بیماری لگا اغزاد کتال تکلیف امراشی سے چغاوے دا برتا نوی چی دا گناہ دے والے کھڑے ملامت کئی بڑے ملچی تو تا سر کی دے تو اللہ چغاوتا ہوئے دا برتا نوی چی بندہ دا گناہ دے والے کھڑے معاف کئی بنی کدت بنی مشبم چگے ہوئے اللہ دابرتنوی جزا خوری دا خوب و اسم اللہ لخوب نرد معاف کئی بنی تب ہوتا گناہگار چے ہوتا چگے کی اللہ نو دی گناہگار لبا ممازور کی بندہ والے